الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في كتابه المجيد والفرقانه الحميد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أو كما قال الله تعالى وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون زما عزت مند و قابل احترام مشران ورونو همزولو حکم دوستان چې موږ د ژوندۍ بڼه باندې وینې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زما عزت مند و رب العالمین شکر ادا کو په دې خبره باندې چې الله سبحانه و تعالی موږ تاسو ته د عظیم عبادت توفیق راکړل او بیا په دې خپل عبادت خانه کې راځي او بیا د رب العالمین شکر په دې خبره باندې ادا کوم چې یو څه مودې نه پس د یو څه وخت نه پس تاسو سره به مخاطب یم او تاسو ټول دوستان د صحت او د عافیت په لباس کې روغ جوړ او صحت مند وینم په دې خبره د رب العالمین شکر ادا کوم الحمدلله الله سبحانه و تعالی دې موږ تاسو همیشه په توانایي او په دې طاقت او په قدرت ولري چې موږ د رب العالمین بندګي وکړو او رب العالمین دې موږ تاسو د ابدی ابدی ژوند لپاره دې بلنه جوړه کړي بلکې په هغه وخت کې چې رب العالمین موږ تاسو ناراضي وي او دې یو بل ناراضي به زما عزت مند څنګه چې تاسو معلومات دې د زندګۍ د مسایلو سره په واسطه وي دنیا نه جنت نه جوړه کنه دنیا نه جنت نه جوړه چې په دنیا کې یو جنت دې چې پای کې د مشکلات او پریشانۍ نه نشته مرز هم پکې نه وي مرګ هم پکې نه وي درد هم پکې نه وي دې زندګۍ د دنیا سره د مختلف مشکلات او پریشانۍ نه تړلې دي دا ور سره شته دي الله یې په موږ تاسو باندې رحم وکړي به دلته الحمدلله زموږ استاد استادان استاد یونیسیسیو محترم او سراشیل سے محترم درخان استاد ہروی سے وہ اللہ سبحانہ و تعالی دی دل خیر و برکت ورکی چې دې تاسو ته په مختلف و موږ تاسو ته په مختلف موضوعانو په موضوعګانو باندې وضاحت وکړو بحث وکړو په موږ تاسو ته نصیحت وکړو الله سبحانه و تعالی دې له دې هرې کلمې د هر نفس اجر ورکی او رب العالمین دې دې په عمرونو کې خیر و برکت واچي او الله سبحانه و تعالی دې دې په علم کې نور په اضافه والی راولي او شکر ادا کوم په دې خبره باندې چې الحمدلله زمونږ استاد په څنګه داسې اهل علم شته دي داسې د علم خاوندان هم تاسو سره موجود دي او بیا د هغه دوستانو نه ډیره شکریا او هغې ته دعا کوو چې هغې د پنځه وخته مختدین دي در مسجد دروازې خلاصه ساتلې ده پنځه وخته د هغې د وجې نه در مسجد دروازه خلاصه پاتې شوې ده او دې مسجد پنځه وخته مونځ ته ځان حاضر کړی دی الله سبحانه و تعالی کور یې آباد ساتلی دی نو موږ ورته دا دعا کوو چې دې پنځه وخته د مسجد آباد ساتلی دی او د مسجد دروازې خلاصه پرېښې ده رب العالمین دې د دې کورونه آباد وساتي او رب العالمین دې د دې اولادونه آباد وساتي چې دې کار یې خیر یې کړی دی الله دې نور لم توفیق ورکړي او دې لږ الله نور او موږ تاسو ټول دې الله توفیق راکړي چې دا کور دا مسجد دا آباد وساتو زما عزت مندو یو موضوع طرف ته راځم چې هغه دې میشته په مناسبت سره ده هغه دا چې په موږ تاسو باندې یو ډیره د حرمت والا میش راغلی ده میش دا مه رجب د رجب میش په موږ تاسو باندې راغلی ده نن د رجب دریم تاریخ دی نو دې میش په مناسبت باندې یو مختصر شان وضاحت ماه رجب د اسلام د ظهور نه مخکې هم دې ته د حرمت درجه ورکړل شوې وه چې اسلام لا نور راغلی هم دې ته د حرمت درجه ورکړل شوې وه او په هغه وخت کې چې کله ماه رجب راغله نو هغه خلکو به د دې میش د احترام په خاطر باندې قتل او قتال جدل د دې توقف به وشو به اسلام چې کله راغی نو هغه مرلا عزت ورکړه د همیشه محترم وګرځوله د همیشه د حرمت میش وګرځوله په دې میش کې د اسلام اهم واقعات هم تیر شوي دي هغه هم پکې راغلي دي دا د رجب میش د اسلامي کال اوومه میش ده رجب ته ولې وایي رجب ته د دې د وجې نه وایي چې دا د ترجیب نه ماخوذ دی د ترجیب نه او ترجیب معنا ده تعظیم کول نو دای میش تعظیم کول احترام کول د اسلام نه مخکې مو د دې احترام او به اسلام راغلم نو دې د حرمت برقرار وساتل شو به دې میش ته الاسم هم وي الاسم
اصلا په عربی کې کونو ته وایي، یو څوک چې شی نه اوري نه هغې ته السم، دې ته السم هم وایي، دې جمع ته ژبې ته دې میاشتې ته. او دا مونږ تاسو وایو سمون، نو السم ته په دې وجه باندې وایي چې د خلکو به د دې میاشتې د احترام په خاطر باندې جنگ جدل د تورو د شمشیر د اصلحې اوازونه به خاموش شول. په دې کې هغه به نه اورېدل کېدل، د تورو اوازونه به نه اورېدل کېدل، نو ځکه به ورته څه شی ویلي؟ الاسم. دا بل نوم دی د رجب د میاشتې. نو دا د هغه د حرمت والا د میاشتو نه یوه میاشت. د حرمت میاشتې کومې میاشتې دي؟ هغه څلور میاشتې دي. په قرآن کې هغې ته څه وایي؟ اشهر الحرم، اربعة الحرم، اربعة الحرم او اشهر الحرم، هغه دې څلور میاشتو ته وایي. دا د هغه عزتمندو میاشتو نه یوه میاشت ده. دا اوس چې موږ تاسو په کومه میاشت کې ساه اخلو، ماه رجب. الله سبحانه وتعالی قرآن عظیم شان کې فرمایي ان عدة الشهور عند الله 12 شهرا. دا الله په نسبت باندې د میاشتو تعداد دا دولس دی. د کوم وخت نه یوم خلق السماوات والارض، د کوم وخت نه چې رب العالمین د اسمانو ځمکې پیدا کړي دي، رب العالمین فرمایي منها اربعة حرم، په دې کې دا څلور میاشتې چې دي دا د حرمت میاشتې دي. نو رب العالمین دی آیت کې فرمایي فلا تظلموا فيهن انفسكم، تاسو په دې میاشتې په خپل ځان باندې ظلم مه کوئ. په خپل باندې ظلم کول څه شی دی؟ ګناه کول، د الله نافرماني کول. رب العالمین فرمایي چې ظلم مه کوه، ګناه مه کوه په دې میاشتو کې. دا ګناه خو هر وخت کول حرام دي، لیکن په دې میاشت کې دا حرمت نورم زیات شي چې دی کې. ولې الله سبحانه وتعالی دا میاشتې غوره ګرځولې دي، الله له عزت ورکړی دی. نو اے مسلمانه، ته مو له عزت ورکړه، فلا تظلموا فيهن انفسكم، په خپل ځان باندې ظلم مه کوه. ذکر دی گناہ حرمت نور مزیتیگی پا دی رب العالمین ما تالا دعوت را کئی چو بدیم بیشو کی پسان مال ظلم مکوا بیز ما عزت مندو من در رب العالمین بندگانیو اللہ سبحانه و تعالی پیدا کریو زمان هیچ قسم طاقت نشتره، زمان هیچ قسم زور نشتره، زمان هیچ قسم قدرت نشتره. من که دیو گناہ نبچه کیگم دا با در رب العالمین پا توفیق سروی، او مونږ که یو نیک عمل کوو دا به هم د رب العالمین په توفیق سره وي. دې د وجه نه په دې اذکارو کې یو بهترین ذکر دی. که تاسو دا ذکر کوئ او په دې ذکرونو کې یو بهترین ذکر دی، څنګه چې تاسو ته معلومه ده، هغه ذکر دا دی چې لا حول ولا قوة الا بالله. دا الفاظ چې کله انسان په اخلاص سره ووایي نو د انسان په زړه کې نور راپیدا کیږي. لا حول ولا قوة الا بالله. د دې وجنه حدیث کې د ذکر ته کوم ذکر وای؟ حدیث کې د ذکر ته کنز من کنوز الجنه، ودار جنت د خزانو لري او خزانه را د ذکر. دا دومره بهترین ذکر دی. لا حول نشته اخلاصې د ګنانه، لا حول خلاصې نشته د ګنانه، ولا قوت او نه طاقت شته د چشنه د دنیا کې د پاره وسه طاقت هم نشته الا بالله، مگر د الله په توفیق سره. ګناه نه بچ کېږم د الله په توفیق سره، او که د نیکۍ عمل کوم دم د الله په توفیق سره وي. لا حول ولا قوة الا بالله. دا بهترین اذکار دي. دې ته کنز من کنوز الجنه وایي، د جنت د خزانو نه یوه خزانه. همیشه په دې سره زما عزتمندو را خپله ژبه دا ترو تازه ساتئ، دا اذکار کوئ. لا حول ولا قوة الا بالله. زما عزتمندو، زموږ د رب یو صفت دی، هغه صفت ته صمد وایي. دیر صفتونه دی در رب العالمین. یو صفت پکې هغه صمد دی، صمد. د صمد ډیر تفسیرونه دي. یو تفسیر دار چې د رب العالمین هیڅ چاته احتیاج نه لري. رب العالمین دا تمام مخلوق رب العالمین ته محتاج دی، او رب العالمین د تمام مخلوق نه مستغنی او بې پروا دی، چاته احتیاج نه لري. یو تفسیر دار. بل تفسیر عبدالله ابن عباس دا کړی دی چې رب العالمین سردار دی، او په دې خپله سرداری کې کامل دی. هغه شریف دی، او په دې خپل شرافت کې کامل دی. دې د وجې نه دا زموږ د رب العالمین زموږ د رب صفت دی. او د سهار او ماښام موږ او تاسو کومه دعا کوو؟ دا دعا کوو چې رضیت بالله ربا، خوښ یم راضی یم په دې خبره باندې چې الله سبحانه وتعالی زما رب دی، و بالاسلام دینا، او راضیم او خوښیم خوشحالیم په دې خبره باندې چې اسلام زما دین دی، و بمحمد النبی و رسوله
صلی الله علیه وسلم او رازیم خوشالم په دې خبره باندې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم زمون نبی او رسول دا دوه منو تاسو وایو بیر منو الله سبحانه وتعالی د انسان پیدا کړی دی او په دې انسان سره رب العالمین د اسمانه پیدا کړی دی په زمانه کې بهکلونه پیدا کړي دي او په زمانه کې د میاشتې پیدا کړي دي او په دې زمانه کې رب العالمین دا جمعیم پیدا کړی دی هفتیم پیدا کړی دي او بیا کې دا شپې د ورځې پیدا کړي دي په دې شپو ورځو کې په دې میاشت کې دا څلور میاشتې الله سبحانه وتعالی دله غوروالی ورکړی دی او دا د فضیلت او دل د حرمت میاشت لقب ورکړی دی چې دا د حرمت میاشتې دي دا څلور میاشتې نو په دې میاشت کې مسلمانان څه کول پکار دي مسلمان له عزت ورکول پکار دي دې میاشتو ته او مسلمانان له دا پکار دي چې په دې میاشت کې هیڅکله د جنګ آغاز ونه کړي مګر په هغه وخت کې چې کله تا باندې څوک ګزار کوي ته د خپل ځان دفاع کوي ګزار د باندې څوک کوي ته د ځان دفاع کوي مسلمان له نه دي پکار هر وخت یې نه دي پکار خو لیکن دې له خصوصي حرمت د دې میاشتو په خاطر باندې هیڅ قسم جنګ جدل دا نه دي کول پکار دا مقررات د چا له طرفه دي دا د الله سبحانه وتعالی له طرفه دي به موږ مسلمانانو کې یو عادت دی کوم عمل چې په دې کې اصل وي هغه اصل عملونه نه کوو او کوم عمل چې هغه اصل نه وي نو هغه موږ تاسو ډېر په طبیعت سره شروع کوو هغه موږ کوو اصل خو دا دی چې جنګ مه کوه دا جنګ ضروري نه ده چې ته د قومونو جنګ ونخلې او د ملکونو جنګ ونخلې خپل کور کې جنګ مه کوه د دې میاشتې احترام په خاطر باندې عادت به دې بیا جوړ شي او دا عادت به دې بیا همداسي وي کور کې جنگ مکوا فامیل سیم مکوا ورون سیم مکوا خویندو سیم مکوا اولاد سیم مکوا بيد هم سیا سرم جنگ مکوا د دې میشه د احترام په خاطر باندې او بيد په بازار کې جنگ مکوا په کار کې جنگ مکوا د دې میشه د حرمت په خاطر باندې په زمانه جاهلیت کې هم د دې حرمت ساتو مخکې موږ ارزو کو چې دا حرمت اوسم برقرار وي لیکن موږ هغه عملونه په سیمه خلو هغه عملونه شروع کو چې هغه بنیادی اصلي هدف او اصلي مقصد چې رب العالمین ته امر کړی هغه مونږ نه هیڅ او بل د افسوس خبره زما عزت مند هغه دا ده چې اوس زموږ استاذ دا دین دا فقط فیسبوک یوټیوب او دی واتس اپ ته پاتې شوی دی هر کس چې وګوري تلیفون ورسره دی او فقط پوسټ نشر کوي پوسټ به د سهار او ماښام به د پوسټ رالیږي پوسټ نشر کوي که څوک پوهېږي او که نه پوهېږي پوسټ نشر کوي او هر سړی مفتی دی دې عمل دومره اجر دی دا عمل چې وکړي دی دومره ثواب دی دا عمل چې ونه کړي دی دومره ګناه ده دا حل دا حلال دی او دا حرام دی او هر سړی مفتی جوړ شوی دی په دې کې زه په ډیر ادب سره دا خبره کوم قسم بالله هغه کسان چې هغه د الحمد او د قل هو په معنا باندې نه پوهیږي هغه هم دې ته ناست دی او دا مفتی او دا فتوی نشر کوي او دا خبره کوي چې دا حلت دی او دا حرمت دی او دا دومره اجر او دا دومره ثواب ما بهش در رجب راغلی دوه پای کې دا عمل وکړه د شي موږ پکې وکړه دا کار وکړه دا کار وکړه دا شی هم نشر کوي او چې اکثر په مجلس کې کېنی و یاره ما خو په یوټیوب کې او په واتس اپ کې و کس مې ولیدو دومره غټه ما مې په سر کړی و ډیر غټه ما مې و یا هو ویل چې په دې رجب نشي د فلانې کار وکړي دا ډیر خلی ما په یوټیوب کې ویل ډیر غټه ما زما عزت نن د دین په امامه باندې نه دی بنا دین په علم سره بنا دی الله سبحانه وتعالى قران عظیم شان کې څه فرمایي فاسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون اهل الذكر لو ورتل لا غینا ته بوس کول دا غینا ځان په کول دې نه دی ویل چې فاسالوا اهل الامامه د امامي ولا نه پښتنه وکي نو زما عزت مند دا ډیر لوی جرم دی چې یو مسله په دین کې ثابت نه وي په دین کې نشته دی په قران او حدیث کې ثبوت نشته دی او ته خلکو ته ورلېږي او ته خلکو ته وایي چې په دې باندې عمل وکا دا ډیر لوی جرم دی د دې جرم معید واورا رب العالمین فرمای رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای دا حدیث امام بخاری رحمه الله راوړی دی دا الله پیغمبر فرمای من یقل علی من لم اقل فليتبوأ مقعده من النار صحیح حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم دا الله پیغمبر فرمای بل حدیث کو سره دا من کذب علی النبی فليتبوأ مقعده من النار وسوچی زمونږ د طرف یو دسی خبره بیان کی چې هغه مونږ د امت ته نه ده بیان کړی او دې امت ته بیان کی وې دا انسان په خپل ځان لپاره په جهنم کې وځي جوړي خود په خود دا انسان ځان لپاره جهنم کې ځي جوړي
امام مسلم رحمه الله یو حدیث راوړی دی، په هغې کې د الله پیغمبر فرمایي من حدث حدیثا فهو یرا انه کذب فهو احد الکاذبین. د الله پیغمبر فرمایي څوک چې داسې یو حدیث بیان کړي او بیا ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم حواله ورکړي چې الله پیغمبر فرمایلی دی دا خبره چې زه کوم، هغه پوهېږي په دې باندې چې زه دروغ یم، دا دروغ دي، ماته معلومات نشته دی. نو که دا خبره کوي نو الله پیغمبر فرمایي وایي دا د کاذبینو نه یو کاذب دی، دا د دروغجنو نه یو دروغجن دی. او قرآن کې الله سبحانه وتعالی د دروغجنو باره کې څه فرمایي؟ لعنت الله علی الکاذبین. د الله په پیغمبر باندې دروغ جوړول، نو کله چې ته یو عمل خلکو ته پیش کړې او د عمل فضیلت بیانې، د هغې اجر، د هغې ثواب، د هغې ګناه او د هغې حلت او د هغې حرمت، او بیا د هغې دپاره ته د حدیث حواله ورکې او وایي چې دا فلان حدیث فلان حدیث حواله ورکې، نو اوس دې ته کتل پکار دی چې دا حدیث په کومه درجه کې دی، دا حدیث موضوعي دی، دا حدیث ضعیف دی، دا حدیث متروک دی، دا حدیث حسن دی، دا په کومه درجه کې دی، نو دې ته کتل پکار دی. ما له یو چا پوس راولېږه، په هغې کې پوس کې دا راغل چې حدیث دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا د شعبان میاشت دا د الله دپاره، د رجب میاشت دا د الله دپاره ده، او د شعبان میاشت رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا زما دپاره ده، او د رمضان میاشت دا زما د امت دپاره ده. نو دا خبره موږ ته ډېره عجیبه ولګېدلې، موږ ویل چې د علم په لحاظ باندې خو مونږ کله نه اورېدلې، خو ډېر ښه حدیث دی که داسې، دا به څنګه وي؟ نو تحقیق هم پسې شروع، ته یقین وکړه هغه موږ وګوته هغه موضوعي حدیث دی. امام ابن جوزي رحم الله په موضوعاتو کې راوړی دی چې دا موضوعي د ځانه جوړ شوی حدیث دی، دا نشته د حدیثو په ذخیره کې. نو که دا ته ما له راولېږې زه بل له ولېږم، ډاکتر صاحب هغه ته ولېږي، هغه هغه ته ولېږي، نو موږ همدغه موضوعاتو پسې روان یو. موږ به وایو چې دا دین دی ځکه حدیث دی، کنه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اوله کې سره لیکلي هم دي. د دې د وجې نه احتیاط کول پکار دی، زما عزتمندو ډېر زیات احتیاط کول پکار دی. که ته یو حدیث نشر کړي او دا حدیث د هغې سند هم تا ورک او دا څونه شرکېږي په دې میډیا کې، په دې وسنۍ رسنیو کې، نو د دې ګناه به ستا په غاړه وي، څو پورې چې نشر کېږي، او د قیامت پورې به رب العالمین له جواب هم ته ورکړي. او د دې وجه څه ده؟ وجه دا ده زموږ او ستاسو د علم کمې دی، موږ او تاسو مطالعه نه کوو، موږ او تاسو تحقیق نه کوو، قرآن او حدیث ته رجوع نه کوو، د قرآن په تفسیر باندې ځان نه پوهې کوو. نو د دې وجه نه څه کېږي؟ موږ به دغه شان د فیسبوک او د یوټیوب او د واتساپ په توګه به ناست یو، غټ تمامه به په سر کړي او ما تاته به دین بیانوي، موږ تاسو بیا اورو، موږ چې صحیح ده نه خبرې دی چې زموږ قاري چې خو امامه هم نه په سر کوي، دا خو ډېره غټ امامه ده، دا خبره خو ډېره ښه ده کنه، که نور یې نه پېژنو امامه خو صحیح ده کنه. د دې د وجې نه احتیاط کول پکار دي. والله هسې نه چې اصل مقصد موږ نه پاتې شي، اصل دین موږ نه پاتې شي، دا ډېره ضروري خبره ده زما عزتمندو. او دا ظلم دی د الله په پیغمبر باندې دروغ تړل، دروغ جوړول. موږ نن سبا کې د یو چا نه تپوس وکړي چې ته ما ته هغه د حرمت میاشتې وي چې هغه کومې میاشتې دي، نو دا به ورته معلومات نه وي چې د حرمت میاشتې کومې میاشتې دي. خو که دا ورته وي چې هغه حلوا چې پکې پخېږي او هغه په مسجد کې چې کوم دی هغه خلک راغونډېږي د شپې او توره شپه د معراج شپې او هغه چراغونه بلېږي، هغه قبرونه له چې خلک ځي که نه، هغه شمې چې بلېږي، نو دا ورته معلومات وي، دا خو ورته معلومات دي. لیکن دا ورته معلومات نشته چې اربعۃ الحرم در حرمت میاشتو ته ولې وایي هغه کومې میاشتې، دا معلومات نشته. او دا زموږ وختونه دي، اوس وختونه کې زما عزتمندو چې په دې وخت کې دا اوسنۍ رسنۍ زیاتې شوي دي، نو دغه شان د رجب میاشت به یې تاله به پوست راځي چې ته دا عمل وکړه او دا عمل چې دې وکړو دا داسې کېږي، دا فلانۍ مونځ وکړه او دا په دې طریقه وکړه او داسې به وکړي، ته به هغه شان ته کې. نو دې کې ډېر احتیاط کول پکار دي. نو د رجب لغوي معنا چې ده هغه څه شی دی؟ لغوي معنی ده احترام کول، تکریم کول. په زمانه جاهلیت کې د میاشت کې به ډېر عزت کېده، ډېر احترام به کېده. نو دې د وجې نه دې د رجب میاشتې ته ډېر نومونه ورکړی شوي دي. که د تواریخو کتب وکتلې شي نو د رجب د میاشتې تقریبا دیارلس نومونه دي، دیارلس د تواریخو په کتبو کې. بیا په دې باندې ځان پوهېږه چې ماه رجب کې چې څومره احادیث تاله مخې له راځي او څومره اعمال راځي، که ته دې خبرې ته متوجه شو نو ستا ذهن به خلاص شي. دا په درېو اقسامو سره دي. اول دا واوره د ماه رجب په باره کې چې کوم صحیح حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم ثابت دي، یو حدیث دی فقط، صحیح حدیث چې په سلسله صحیح کې موجود دی، حدیث کوم حدیث دی هغه دا دی.
پدریو قسم سره به وی کته یو عمل ته تاسو کوی چې ما نه جب کې د عمل وکا ناغه پدریو اقسام سره اول تسلسل سه کې به یو حدیث ده چې هغه به دویم هغه به تسلسل ضعیفه کې به وی د ضعیف حدیثونه به یو حدیثي او یا به تسلسل دې موضوعه کې به وی پوز د ځانه جوړ شو حدیثونه کې به د عمل موجود وي د هغه اقسام رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای د دې مشه رجب مبارکی ان الزمان قد استدار كهيئة يوم خلق السماوات والأرض 12 شهرا منها أربعة هرون ثلاثة متواليات ذي القعدة ذي الحجة والمحرم ورجب بين جمادى وشعبان رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي وقال په دې زمانه کې کال دولس میاشتې راغلې او په دې کې دا څلور میاشتې حرمت میاشتې دي چې هغې کې دا درې میاشتې دا څلور میاشتې حرمت میاشتې دي او په دې کې دا درې میاشتې متوالیات پرله پسې دي ذوالقعده چې دا یولسمه میاشت ده او ذوالحجه دا دولسمه میاشت ده او محرم الحرم د اسلامي کال اوله میاشت ده او ماه رجب دا اومه میاشت ده دا پکې پرله پسې دي نو اوس د دې حدیث نه څه ثابت شو د دې صحیح حدیث نه چې د رجب په باره کې دی صرف فقط حرمت د دې میاشتو ثابت شو چې دا د حرمت میاشت شي د اعمالو مطابق پکې ماه رجب کې باره کې یو حدیث صحیح نشته اوس پکې ضعیف حدیثونه واوره چې هغه جدا ضعیف دی هغه د ماه رجب په باره کې ماه رجب باره کې ضعیف حدیث هغه دا دی چې بعضې خلک به تا ته یو حدیث پیش کړي چې جنت کې یو نهر دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هغه د رجب په نوم باندې یادیږي ضعیفا جدا دا حدیث دی بل پکې دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به چې کله ماه رجب میاشت راغله نو دا دعا به یې کوله اللهم بارک لنا فی رجب وبارک لنا فی شعبان وبلغنا رمضان دا دعا ضعیفا جدا دا د ضعیفو حدیثو کې دا بل پکې دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا رمضان نه علاوه چې مکمل پوره روزی نیولی دی آیا د رجب د میاشتې روزی نیولی دی ضعیفا جدا امام نسائی امام ابن حبان او امام بهقي رحم الله دا په ضعیفو حدیثو کې راغلي دي چې دا په سخته درجه کې ضعیف احادیث دي د وجې نه که تاسو د پوست راشي نو ان شاء الله تعالی تاسو به خبرې وي بله خبره په دې کې چې شنه موضوعي حدیث د ټولو نه به کول موضوعي حدیث دا دی چې دا میاشت د رجب د الله دپاره ده او د شعبان میاشت دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم دپاره ده او د رمضان میاشت دا د امت دپاره ده څنګه چې مخکې موږ عرض وکړو دا پکې موضوعي د ځانه جوړ شوی حدیث دی بل پکې ځانه جوړ شوی او موضوعي حدیث دا دی چې صلات الرغائب څوک به تاله دغه ولیږي پوه شي چې دا صلات الرغائب دی دا ډېر ښه مونځ دی صلات الرغائب د رمضان د رجب کې کیږي او په دومره دومره رکعتونه به وکړي او دومره کاته پکې سورت اخلاص وي او دا وي او اخره کې بيداد د کلمات دی ځانه یو جوړ شوی مونځ او ولیږي چې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث کې دی نو دا علماء په دې باندې امام ابن جوزي امام ابن تیمیه او د ټول په دې باندې تحقیق کړی او ویلي دي چې صلاة الرغائب لا اصل لها وهو محدثه صلاة الرغائب ده بار هیڅ اصل نشته دا فقط یو بدعت دی تمرا وشو دی بل په دې مسلمانانو کې وکړ چې تمام کال عمرې له ندل او فقط په دې رجب کې دو عمرې له تل په دې خطر باندې چې ثواب زیات شي نو دا چې دې دا بدعت عمرې له زار وخت خطر دی رجب په خاطر زی نو دا په حدیث کې نشته دی چې فضیلت کوم حدیث سره مو بیان کړی دی بل په دې کې دا وښتم درجه باندې دا اسراء او معراج واقعا چې په هغه کې اسراء او معراج واقعا دا خلک راغونډيږي مشاعره کوي دا کوي اول په دې خبره باندې پیزان کوي چې د معراج واقعا کې کار تر اوسه پورې معلوم نه مختلف اقوال لري بکی به په کې تاریخ کې د علماء مختلف اقوال لري او که فرض کوم وښتم درجه باندې دا اسراء واقعا راغلي نو به په دې کې دا خیرات کول او په دې کې راغونډېدل دا مو صحابه ورو ثابت نه دي هیڅ قسم حدیث نشته دی نو ځان جوړ شي دا مزونه چې راغانه ټول او دا کول بل دا چې د دې جاهلیت زمانه کې یو کار چې تمام کال به روزی نه نیولې کله چې به د شعبان میاشت د رجب میاشت برابر به په نفلي روزی نیولې اوس د مسلمانانو د عادت دی تمام کال تیر شي هغه روزی چې په صحیح حدیث سره ثابت دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت روزی هغه نه نشي څو ایامي بیس کې تیرول کیږي لیکن د رجب میاشت راځي نو نفلي روزی به کې نشي کله چې د رجب میاشت خاطر باندې د روزی نه نشي لا بدعت دی او به یو کس عادت وي مثلا هر میاشت د روزی نشي هغه په رجب کې شعبان کې سره پرځ خبره نشته دا به بدعت روزنی ول خکار دی لیکن دا مې شو لږه څه ول لچري دا بدعت دی بل خبره په کداره چې روزي سره په تاسو معلوم دي چې یو نفلي روزه ده او یو فرضي روزه ده د فرضي روزي سره په داره چې الله هغه سره حد نه دی معلوم الله سبحانه وتعالى فرمي اصوم لي وانا اجزي به روزه زما لپاره ده بدل سور کومه دا اوس نه معلومه چې د فرضي روزي پر بل اړین څومره جنو لري راکې بل نفلي روزي ثواب واره چې نفلي روزه انسان ونيسي د دې دومره ثواب دی او یا کاله چې انسان سفر وکي او یا کاله دا به څومره لوی سفر وي او یا کاله دا به څومره مسافر وي
صحیح حدیث کی متفق علیہ حدیث دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې قیامت پر ورځ باندې ستایو نه فلیرو زه چې تا په دنیا کې نیولې ده داغه اجر او ثواب ته متوجه شي. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله الا بعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا. الله پیغمبر فرمائی په دنیا کې دی یو روزه تا د ثواب په نیت باندې ده الله د پاره ونیولا او د قیامت پر ورځ باندې رب العالمین به تا او یا که یو قصی او یا کار سفر وکي د دومره مسافې په اندازه به الله سبحانه وتعالی در جهنم نه لرې وساتي. دا رب العالمین رحم دی یو ورځ د الله لپاره ځان نه هر کس ثوابي وجه دی د الله لپاره ونیوله نو او یا کاله په مسافې په اندازه باندې چې انسان سفر وکي رب العالمین تر جهنم نه ساتي لرې دي ساتي دومره اجر دی. په دې د وجه نه زما زغمند ابن رجب رحم الله فرمای وي په تا ته چې ماه رجب کې څوک عمل وکړي چې دا عمل وکړه دا عمل وکړه وي هغه په دې قسم لري اما مکذوبه اما موضوعه او اما ضعيفه يا بغد زانه جو شي وي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم باندې دوغ تړل وي او يا شي وي ضعيف وي. نو زما ځکه مونږ نه دین هر یو عمل کته وي کې څومره لوی عملي او ستا نیت نیت به کې خالص وي او ته وي ته خو زره خالص نیت نه کوم زما نیت صحیح دي او دین د عمل کوم او هغه ثابت نه وي په دین کې نو دا الله ته انسان په خپل ځان د الله مجرم ګرځي. مونږ تاسو څو ځله دا مثال ورکړو چې موږ تاسو دوه رکعته کوو موږ چې راځي مشوره به وکړو بل څه کاته وکړو زموږ نیت خالص دی لیکن د عمل صحیح نه دی چې الله تقبل لري نو دین هر عمل چې په خالص نیت سره وکړي او د الله د پیغمبر نه ثابت نه وي نو دا الله تقبل لري. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ورځ اصحاب کرام سره په سفر باندې روانو. اصحاب کرام روزه دی د الله پیغمبر روزه دی وخت افطاری راغی د الله پیغمبر روزه افطار کلا اصحاب کرام روزه افطار کلا چن صحابه دی هغه روزه افطار نکړه ولې می روزه افطار نکړه وی الله موږ ته طاقت راکړې موږ سفرم کولې شو روزم نیولې شو قسم کولې شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله خبر شو سی فرمای اولائک العسا دا ګناګار دی اولائک العسا دا ګناګار دی ته چې وځې افطار نکړې وې دا ګناګار دی چې روزه پرې نه دی نو په هر عم په هر کار باندې ورته د اصحاب کرامونه خالصو لیکن دا کار صحیح نه ذکر الله پیغمبر فرمایي چې دا ګناه کار دی تاسو روزه نه افطار کوئ. هر کار کې چې رب العالمین امر نه وي او الله د رسول الله صلی الله علیه وسلم راهنمایي پکې نه وي او د الله پیغمبر اصحاب کرام تر هغه تربیت نه کړي هغه دین نشي کېږي. دې د وجه نه په خطا عمل باندې انسان دې لوی عمل سره کوي او هغه دین مبارک ته په عمل کې امام ابو نو ډیر لوی عمل سره کوي امام ابو حنیفه رحمه الله دغه به احترام کو او دغه په مقابل به د خپل خپې نه خصول خپې به نه اواره ولي دغه احترام به کو. یو ورځ دغه امامي ولا د امام ابو حنیفه رحمه الله نه سوال وک و دا چې سهار به وي څو تر مخام پورې ته مو افطار کولې شو هغه وته چې مر غروب وکي او شپه راشي نو په دغه وخت کې روزه افطار کیږي. نو هغه کس یو سوال وک دغه امامي ولا وې کچره د شپه رانی شي به بچ کو امام ابو حنیفه رحمه الله ویل وز ما سره مناسب دي چې زخ په وغزو ما ته به دې باندې نه پیږی چې څنګ نه راځي شپه خو خامہ خار راځي. نو هر فتوا ده هر مسلې هل فقد امامي ولا سره نه زما عزت مندو په دې باندې ورما ته رجوع کول پکار دي او هغه څه کول پکار دي چې کوم په دین کې دي. اوس په دې کې اهمه مسله پر جب چې دي جنگ جدل دې نه ځه ساتل جنگ جدل چې شو کېږي اول لا کون شروعا اتم ولا کار دې مشره حرمت خاطر به هم سایه به بازار به په کار کې چې په هر ځای کې دا کار مکو تر دې مشت عزت او احترام کوا دې مشره حرمت په خاطر بل دا جنگ چې شنو شروع کیږي در غیبت نه شروع کیږي درو نه شروع کیږي د بهتان نه شروع کیږي د بدګمانی نه شروع کیږي د بغض او د کینه او د حسد نه شروع کیږي دا دې سره او با سره دې مشره حرمت په خاطر باندې دا هغه عمل دي چې رب العالمین موږ تاسو ته کال دولش مشره دې امر کړی دی. زما عزت من در شیطان من غو تاسو د گمراه کولو د پاره یو لار داره چې من غو تاسو د قران او د سنت نه واره او په بدعت کې مبتلا کی او بل دې ته فکر کول د رجب دا کان څو نظر راغې من ته د سی یاد شي د رجب له کفرون پرون د رجب مې اشتراک شوی دا نن به رجب دی دا یو کار د سی سر تیر شو د کده باپ شان دی انسان په خپل عمر باندې نه پويږي تاسو یقین وکړئ دا عمر د سی تیریږي چې انسان ور باندې پويږي دا هغه ختم شوی دا عمر دومره تیز تیریږي دې ته غور او فکر کول پکار دی
چې تیر رجب به تاسو ته ښه یاد شي او دا داسې زر راغی. دا عمر دا زندگی در رب العالمین طرف نه یو قیمتي تحفه ده چې ما تا ته الله سبحانه وتعالی نصیب کړې ده. دا عمر او زندگی چې الله سبحانه وتعالی ما تاله را کړې ده، په دې کې خبر او فکر کول پکار وي چې دا په څه کې تیریږي، دا په بسیاتو کې تیریږي که دا همداسې تیریږي. که موږ د دې قیمتي تحفې قدر ونه کړو او په دې مختصر زندگی کې موږ الله راضی نه کړو او د الله مخلوق هم راضی نه کړو، یا ساتي کله چې انسان دا عمر او دا زندگی ختم شي په عالم موت کې به انسان د دې خبره ډیر افسوس کوي لیکن فایده یې نه وي. به انسان د دې زندگی پسې ډیر ارمان وکړي، ډیر افسوس وکړي لیکن فایده نه وي. دا قیمتي تحفه چې الله سبحانه وتعالی ما تعالی را کړې ده چې هغه د عمر او دا زندگی دې باره کې فکر وکړي دا څنګه تیریږي. زما عزتمند زندگی دا د دنیا یو ډیر مختصر ترین سفر دی. د زندگی په دنیا کې د هیچا سره وفا نه ده کړې. ډیر خلک د دنیا هغه په دې سفر کې په نیمه لاره کې دا سفر ختم شو، موږ تاسو ولیدل. دا معلومه نه ده چې زما او ستا سفر به په کومه لاره کې ختمیږي. زما او دا ستاسو زما او ستا د زندگی سفر به دا په کومه لاره باندې ختم شي. په دې باره کې غور وکړه. بیا زما عزتمندو، موږ دا زندگی دا عمر دا له ډیرو امیدونو سره وابسته کړی دی، د ډیرو امیدونو سره موږ پیوست کړی دی چې دا به وکړم، هغه به وکړم، دا کار به وکړم، هغه کار به وکړم، لیکن دا هیڅ انسان ته معلومات نشته دی چې د زندگی مثال یو ګل دی او دا کله مری خپل شاخ نه جدا کېدی شي. دا کوم عمر چې الله سبحانه وتعالی ما تعالی را کړی دی، دې مثال د یو ګل دی او دا ګل کله مری شاخ نه جدا کېدی شي. هغه حقیقت چې سبا په ما تا باندې را روان دی، په هغې باندې سترګې نه دي پټول پکار چې سبا پریشان یو او حیران یو چې دا کوم حالات دي. هغې دپاره څه کول دي؟ په دې خپله زندګۍ باندې له غور او فکر کول پکار دي. الله سبحانه وتعالی دې موږ او تاسو نه راضي شي او رب العالمین دې په دې څو خبرو موږ تاسو له د عمل کولو توفیق راکړي. الله سبحانه وتعالی دې تاسو ته خیر درکړي چې تاسو